سلامونه، نیکې هیلې احترامات زما ګرانو ملګرو، هیله لرم روغ جوړ به یاستئ، د صحت جامې به مو پر تن وي. زه ماهر افغان یم او تاسو ګورئ سټار ماسټر افغان اکیډمي. ملګرو، په دې کورس کې تاسو ته موږ کار کوو په زوهو ډیسک باندې. زوهو ډیسک یو کسټمر سروس کې کارېدونکی سافټویر دی چې عموما د ټیکټینګ سیستم دپاره استعمالیږي. دا چې ټیکټ څه ته ویل کېږي، تاسو به انشاءالله دغه عمره معلومات لرئ. نو تاسو مختلفو ځایانو کې چې کله وظیفې کوئ ملګرو، شاید از انټری لیول جاب آی ټي کې تاسو کوئ یا کسټمر سپورټ لیول باندې کار کوئ، نو تاسو ته هلته وایي چې مختلف پروډکټ دی او پلیټفارمونه دي، لکه زوهو ډیسک شو، نور ډېر پلیټفارمونه دي، زین ډیسک شو یا هم پریش ډیسک دی چې ستاسو په ارګنایزیشن کې کوم یو کارول کېږي، هغې پورې بیا فرق کوي. زه به کوشش وکړم په دې کورس کې تاسو سره هغه زه تجارب شریک کړم چې ما یو څه وخت راهیسې ترلاسه کړي دي. Since last 2 months I have been working as an email operator with an organization through March cards, and I want to share all the experience that I have got there using Zoho Desk. له تېرو 2 میاشتو راهیسې زه له یو ارګنایزیشن سره د مارچ کارډ په توګه آنلاین د ایمیل اپریټر په توګه کار کوم. نو دغه 2 میاشتو خواوشا کې چې کوم تجارب موږ ترلاسه کړي به تاسو سره شریک کړم، ځکه هلته موږ ټیکټینګ سیستم دپاره زوهو ډیسک کاروو. نو هغه به له تاسو سره شریک کړم. که څه هم د دې کورس ځینې ویډیوګانې ما لا مخکې ریکارډ کړي دي، خو هغه وخت کې زما فکر نه و چې دې نه به داسې یو کورس جوړ کړم. اوس چې الریډي هغه ویډیوګانې ریکارډ شوي دي، نو دا به انټروډکشن ویډیو شي او نور به هغه اپلوډ کړم. بیا انشاءالله که وخت و دې باندې به یو جامع او مکمل کورس د دې هر یو فیچر تاسو ته به انشاءالله زه تشریح کړم. نو زوهو ډیسک څه شی دی؟ اول به چیټ جی پي ټي ما نه مې لږه پوښتنه کړې ده چې زوهو ډیسک څه شی دی. دا زوهو ډیسک چې دی ملګرو، دا یو کلاود بیسډ سافټویر دی ښه، او دا چې تاسو اکسس کوئ، زوهو یو ډېره غټه کمپنۍ ده چې ډېر زیات تولیدات لري، خپل میل لري چې بزنس کې ډېر کارول کېږي. دا زوهو ډیسک دی، نور ډېر زیات پروډکټ او تولیدات دا لري زوهو کمپنۍ. نو دا زوهو چې دی، تاسو به زوهو ډاټ کام یو ویب سایټ دی، هلته به لاړ شئ، اکاونټ به ځان ته جوړ کړئ، او د دې زوهو ډیسک چې کوم دا پلیټفارم دی دا تاسو استعمالوئ. نو ما پری ټریل همدلته ستاسو د دغه په خاطر جوړ کړو، د چې دلته تاسو ته زه ټریننګ درکوم پری 15 days پری ټریل درکوي درته. له هغه وروسته باید تاسو پیمنټ وکړئ، منتلی پیمنټ دی دا، مختلف سبسکرپشن دي. نو ما صرف تاسو ته د په خاطر چې ټریننګ درته پرووایډ کوم، نو یو اکاونټ مې را جوړ کړو درته، صحیح ده. نو ګلونو، زوهو ډیسک دا څه شی دی؟ نو تاسو به هلته اکاونټ ځان ته جوړ کړئ، بیا به تاسو زوهو ډیسک ته داخل شئ، صحیح ده. زوهو ډیسک چې دی ملګرو، دا کلاود بیسډ سافټویر دی چې دا ډیزاین شوی دی د څه په خاطر چې تاسو کسټمر سپورټ ورکړئ. کسټمر سپورټ ډېر اهم دی یو ارګنایزیشن لپاره. ګوره، یو ارګنایزیشن چې چلیږي، د هغه د رئیس نه ول تر نوکره پورې څومره معاشات دي، د هغوی چې څومره عاید دی، هغه د کسټمر نه کېږي، پیرودونکی. وخت چې پیرودونکی خفه وي، ارګنایزیشن هېڅ هم نشي کوي. باید څومره چې پیرودونکی خوشحاله کېدی شي، هغومره پیرودونکي زیاتېدی شي، او څومره چې پیرودونکي زیاتېږي هغومره د ارګنایزیشن عاید زیاتېږي. نو ټول ارګنایزیشن په دې باندې تاکید کوي چې کسټمر سپورټ باید ډېر قوي وشي. زموږ چې کوم کسټمر دی هغه باید خفه نه شي، هغه ته باید په وخت ریپلای ورکولی شي، په وخت جواب ورکولی شي، چې هر مشکل هغه باید په وخت حل کړی شي. نو د دې دپاره مختلف سافټویر ډیزاین شوي دي چې یو یې زوهو ډیسک دی. د نمونې په ډول تاسو یو ډېر ستره کمپنۍ لرئ، هغه هم د کمپیوټرو په خرڅلاو کې. نو تاسو باید کسټمر ته ښه سپورټ ورکړئ. دا معنی چې یو کسټمر رالی تاسو نه آنلاین یا هم ستاسو مختلفو مارکیټونو ته درغلی، تاسو نه یو کمپیوټر وپېرو، هغه د کمپیوټر کې مشکل لري، کمپیوټر یو مشکل لري، تاسو داسې یو کمپیوټر پرې خرڅ کړی دی چې کسټمر
دغه د سټیسفاید شوی نه دی، خوشحاله نه دی احساس دی. نو تاسو مختلف پلیټ فارمونه لري، لکه تاسو به شاید د فیسبوک کې پیج ولرئ، شاید تاسو یوټیوب چینل ولرئ، شاید تاسو ویب سایټ ولرئ، تاسو مختلف ایمیل تاسو ورته پرووایډ کړئ. نو دغه تاسو ته میل کوي، ایمیل درته کوي چې صاحب دغه کمپیوټر تاسو ما پیرلی دا مشکل لري، دا بیرته واپس کړئ. نو تاسو کولی شئ څومره ځله چې تاسو کولی شئ د هغې ایمیل ته مثبت ځواب ورکړئ، پازیټیو انسر ورکړئ، زر هغه به خوشحاله شي او هغې ته ریپلای ورکړئ او مشکل یې حل کړئ. نو دې دپاره دغسې پلیټ فارمونه شته، صحیح ده، چې تاسو باید کسټمر ته، دې ته کسټمر سپورټ وایي ملګرو. نو عموما دغه کسټمر سپورټ باید ډېر ښه واوسي. کسټمر سپورټ کیدای شي چیټ له لارې واوسي، کیدای شي وایس موبایل ټلیفون له لارې واوسي، کیدای شي ایمیل، کیدای شي ویب سایټ، مختلف پلیټ فارمونه له لارې کیدای شي. او زوهو ډیسک کې غټه ښېګڼه هم دا ده چې دا ملټي چینل سپورټ لري، صحیح ده. نو که تاسو یو ځای کې ملګرو کسټمر سپورټ باندې کار کوئ، از ټیکنیشن کار کوئ، یا از هیلپ ډیسک کار کوئ، از ایمیل اپریټر کار کوئ، نو تاسو ته زوهو ډیسک هم د چیز دی کوي. زوهو ډیسک ډېر پیچز لري، خو مین پیچر چې دی که نه هغه د ټیکټینګ سیستم دی چې ټیکټونه دې درج کړي. اوس خبره دا چې ټیکټینګ سیستم څه ته ویل کېږي؟ ټیکټینګ سیستم هم دې ته ویل کېږي چې دغسې یو مشکل راغلی، دا مشکل ته دلته درج کړي او د دې مشکل حل لاره څنګه دې حل کړو، چا حل کړو، هغه باید ته دې کې ور واچوي. دا مشکل راغلی په دغه وخت کې حل شو، چا حل کړو، پلان کې خان سي. دا ډېر اهم سیستم دی چې ته دلته ټیکټ درج کړي او د ټیکټ حل لاره راوباسي. نو زوهو ډیسک عموما کوم ځای کې کارول کېږي؟ که ته یو ځای کې کسټمر سپورټ ریپرزنټیټیو یا هیلپ ډیسک ټیکنیشن یې، ته یو ځای کې هیلپ ډیسک یې، یو کس تا ته وویل چې زما کمپیوټر باندې بلو سکرین آف ډیت مشکل راغلی، تا دا مشکل خپله حل کو یا د بل کس ته اسکلیټ کو او هغه حل کو، نو حل لاره به دا مشکل به هم ځان سره په ټیکټ کې واچوي او د حل لاره به مو واچوي. که سبا دا مشکل بیا راځي نو موږ سره به حل لار تیار پته وي او بس دا به ورته ورکوو. که ته سپورټ ټیم منیجر یې، ته کسټمر سروس منیجر یې، که ته آی ټي سپورټ سپیشلیسټ یې، ګوره to handle internal or external IT related queries and issues in the organization. دا نو څوک یو پوښتنه کوي، یو مشکل راجګېږي، هغې ته د حل لاره پیدا کوي، دا به دلته وي. ګوره د زوهو ډیسک چې کوم دی هغه اصلي فیچر دا ټیکټ منیجمنټ دی چې ته ټیکټ منیج کړي، ټیکټ راواخلي، ټیکټ اساین کړي او ټیکټ بند کړي. همدارنګه دې کې انشاءالله اټومیشن هم کېږي، هغې باندې هم خبرې کوو. ملټي چینل سپورټ دی. په همدې زوهو ډیسک په داخل کې ګوره انټیګریټس ویریس کمیونیکیشن چینل انکلوډینګ ایمیل، فون چیټ، سوشل میډیا اینډ مور انټو ون پلیټ فارم. همدې زوهو ډیسک کې تاسو د ارګنایزیشن سوشل میډیا پلیټ فارمونه هم چلوی شي، د هغې ایمیل هم ټریک کولی شي، د هغې موبایل او فون او ایوریثینګ دلته تاسو کولی شي، د ټول ځایونو دلته جواب ورکوي. اټومیشن په دې کې کېږي، یا سیلف سروس پورټل پکې شته، اس ایل ایس پکې شته. اس ایل ایس دې کې ډېره اهمه خبره ده چې اینډ یوزر موږ باید حتما سټیسفاید کړو، څومره وخت کې باید ورته جواب ورکړي، څومره وخت نه باید یو ټیکټ وانه وړي. انشاءالله دې باندې خبرې کوو. ریپورټ اینډ انالیټکس کتی شي بیا په دې کې چاته څومره ټیکټونه اسان شوي دي، په څومره وخت کې ترسره کړي دي. کسټمایزبل ورک فلو ده. نالج بیس ایریا پکې شته چې نالج بیس انشاءالله دې کې ارټیکل موږ ایډ کولی شي. کولیبریشن ټول دی، مختلف کسان کولی شي، یو ټیم کولی شي چې په یو ټیکټ کار وکړي. یو ټیکټ راغلی هیلپ ډیسک لیول 1 پې کوشش وکړو، وی نه شو کړی. هیلپ ډیسک لیول 2 ته ور واچو، هغه مو نه شو کړی، لیول 3 ته ور واچوي. کېدای شي وروسته په یو ټیم کار وکړي، ځکه مشکل باید حتما حل شي. دا یو موبایل اپ لري دې دپاره، د زوهو ډیسک لپاره، او د زوهو سی آر ایم او نور سافټویر سره هم موږ کولی شو چې دا بیا ټچ کړو او انټیګریټ یې کړو سره. نو دا ډېر اهم څیز دی. ښه ملګرو، دا پلیټ فارم دی زوهو ډیسک. ګوره دې کې یو ټیکټ راغلی، تاسو زیرو ټیکټ د نمونې په ډول دا ټیکټونه دي چې دلته موږ ته راغلي دي. آل ټیکټس ما سره څومره ټیکټ دي؟ 2 ټیکټ دي. دې زه کولی شم صرف یو اوورویو در کوم. آل ټیکټ وګورم، ټول ټیکټونه ګوري که نه؟ دلته راشه کلوز ټیکټس، کوم ټیکټونه راغلي دي او چا کلوز حل لارې ورته پیدا شوي دي، نو دا 2 ټیکټونه دي. کوم داسې ټیکټس دي چې لا تر اوسه پورې مای ټیکټ، ما ته کوم ټیکټونه اسان شوي دي، مای اوپن ټیکټ، داسې کوم ټیکټ شته چې ما ته راغلی وي ماهر افغان ته اوسه پورې نه وي حل شوي وي؟ نه، نشته. دا فلټر ریویز نه موږ لګوی شو. زه به ورته راشم او درته به ووایم چې آل ټیکټس راته وښایه. د نمونې په ډول یو ټیکټ تا ته زه اسان ګورم چې دا ټیکټ تا ته وښیم. دا ټیکټ د خان یوزر لخوا راغلی دی او ماهر افغان ته اسان شوی دی او حل لاره ورته پیدا کړې ده. صحیح ده. نو د ټیکټ ډېر معلومات دي. ټیکټ کې څه راغلي دي؟ خان صاحب وایي as the end user restart the computer it goes automatically to be SOD. څنګه چې end user computer restart کوي ډایرکټ بلو سکرین پې راځي. نو بیا څه وایي؟ the problem has been solved by ماهر افغان. ماهر افغان لخوا مشکل حل شوی دی او the customer is now happy. خوشحاله دی. څنګه حل شوی دی؟ ریزولوشن حل یې سره دی حل دی. دې جګې ته حل لاره ده. ټایم څونه وخت کې حل شوی دی؟
ماهر افغان په تقریبا 1.50 دونه وخت کار کړی. نو دا ما سره یو ټیکټ دی. تاسو دلته کولی شئ چې مختلف ټیکټونه ولرئ، ټیکټونه تاسو به فلټر کولی شئ. دې ځای تاسو ټوټل کاونټ معلومولی شئ، 2 ټیکټه اوسه پورې راغلي دي، ویو دي او نور ډېر خبرې. دې ځای تاسو کولی شئ یو ټیکټ اوپن کړئ. یو کسټمر تاسو ته زنګ ووهلو هلو آی هیو ا پرابلم، نو ته دا پرابلم د هغې څه پرابلم دی هغه د دې ځای کې درج کولی شي. اوکې نو ټیکټ دې نه اوپن کوی هم شي. دې ځای کې نوټیفیکیشن راغلی دی چې یو ټیکټ فرام خان واز اساین ټو ماهر افغان، هغه کتی شي. صحیح ده. دلته عموما نورې ډېرې خبرې دي چې انشاءالله بیا به پرې په تفصیل سره خبرې کوو. ټیکس دي، نور خبرې دي، خو دې کې موږ سره عموما دغه ځای کې دا موجولز دي چې دې کې دا ټیکټ ډېر اهم موجول دی. نور اخوا بیا نالج بیس دی چې دې کې تاسو یو مشکل رالی حل لاره مو ته پیدا کړه، حل لاره تاسو به دې ځای کې اچوئ. لکه ګوره بلیز کړو اپډیټ او دا نور دپاره حل لاره اچول شوي، نالج بیس وي دا. بیا دې نه تاسو لنډ جواب ورکوی شئ. بل پکې د کنټراکټ ساحه ده او بل کسټمر ساحه ده. کنټراکټس او کسټمر انشاءالله به یو موږ وایو. تاسو سره خان یو ستاسو د خان ستاسو یو کسټمر دی، ځکه هغې نه مشکل راغلی دی. د ټیکټ درج کول ټیکټ ډېر اهم دي، انشاءالله نور خبرې هم بیا کوو. او بل ټیکټ چې دی زموږ د لارنس لخوا راغلی، نو چې یو کس لخوا ته ټیکټ راشي، کله تاسو ته یو کس زنګ ووایي چې زه یو مشکل لرم، ښه وروره نوم دې څه دی، کوم ځای نه دې زنګ وهلی دی، دا معلومات به درنه اخلي که نه. ته د هغې کسټمر یې، نو کسټمر معلومات دلته راځي. انالیټکس تحلیلونه دلته کتل کېږي چې کوم یوزر لخوا څه شی راغلی دي، چاته څومره ټیکټونه اساین شوي دي. ګوره اوپن ټیکټ 0 دی، اون هولډ لا چا 0 دی. دلته راشه ان اساین ټیکټ لا نشته. 1 نیو ټیکټ راغلی دی، 2 ټیکټونه راغلي هغه کلوز شوي دي. دلته ګوره ټول انالیټکس دې ځای کې تاسو ته ښودل کېږي. اکټیویټیز کوم کارونه ترسره کېږي هغه دې موجول کې دلته تاسو سره دغه شوي دي. ګوره آل اکټیویټیز ټول کارونه راته وښایه. دې همدارنګه کمیونټي دی. دلته سوشل کې تاسو کولی شئ خپل ګوره دا ستاسو کمیونټي، تاسو کوم کمیونټي جوړ کړي، کمیونټي جوړوی شئ د مختلفو ټیمونو ترمنځ. ستاسو مختلف سوشل میډیا پلیټفارمونه تاسو دلته کولی شئ چې را ایډ کړئ. دې ځای کوئ چیټ، دلته تاسو کولی شئ چې چیټ سپورټ ورکړئ خلکو ته او نور ډېر څیز. نو انشاءالله موږ په دې یو موجول باندې ښه پوره خبرې کوو، خو د تر ټولو ډېر اهم چې دغه ټیکټ دی او نالج بیس دی. بیا نو د دې شاته سیټ اپ چې کوم دی هغه کې ډېر زیات سیټینګونه دي، ډېر زیاتې خبرې پکې دي. د ارګنایزیشن په هکله تاسو دې ځای کې کولی شئ مختلف ډپارټمنټونه ایډ کړئ. دلته تاسو ډپارټمنټ باندې کلیک وکړئ. ملګرو ټول دغه چې کوم دی که نه، دې تاسو کولی شئ یو نوی ډپارټمنټ اضافه کوئ. بیا ځکه تاسو چې کله یو ټیکټ اساین کوئ، نو تاسو ته وایي چې یو ډپارټمنټ ته اساین کوئ که نه یو یوزر ته اساین کوئ. خبره مې دا کوله چې دلته ډېر زیات سیټینګونه دي. نو هغه سیټینګز چې زه پرې پوهېږم او ما استعمال کړي دي هغه به درته وښایم. نور زیاترو باندې زه خپله هم نه پوهېږم، ځکه سپینې خبرې به کوو. نو هغه شیانو باندې زه پوهېږم او به درته ووایم. صحیح ده. یوزر منیجمنټ کې موږ ایجنټ دلته اضافه کوو، ځکه ته چې هلته کله یو ټیکټ درج کوې تا ته وایي چا ته دا ورکوئ، نو تا سره به ایجنټ وي، مختلف ټیمز به وي. دې ځای ته ټیمز اضافه کوی شي او دې ځای ته کوی شي رول اضافه کړي، مختلفې دندې اضافه کړي. چینل ډېر اهم دی، دې باندې به خبرې کوو چې ایمیل، پول، چیټ، هیلپ سنټر ډېر اهم دی چې تاسو سره پرې ملګري او ستاسو کسټمر خبرې کوي. صحیح ده. کسټمایزیشن کې به انشاءالله خبرې کوو او اټومیشن کې خو به انشاءالله ډېر زیاتې خبرې کوو، ځکه دې کې ډېر زیات اهم دی. اټومیټیکلی دي مختلف الګوریتمز دلته چې په کوم الګوریتم اټومیشن موږ وکړو او چاته دي څومره څه اساین شي دغه چې زموږ کوم ټیکټس راځي. نو دلته بیهایند د سین کې ډېر زیات سیټینګ دی، ښه دا د یو سیټ اپ دی. خو خبره دا ده چې تر ټولو اهم یې دلته ټیکټ دی. تاسو زده کړئ چې ټیکټ څنګه درج کړو، ټیکټ باندې څنګه کار وکړو، ټیم ته یې څنګه واچو، کوم یوزر ته یې واچو. او تاسو د دې مختلف حالتو ګورئ. دا ټیکټ راغلی دی کلوز دی، ښه اوپن اسکلیټډ لا نه دی. او فلټر مختلف فلټرونه زده کړئ او نالج بیس زده کړئ. نو انشاءالله چې په دغه زوهو ډیسک باندې به کوشش وکړم چې زه یو کمپلیټ کورس ریکارډ کړم او تاسو ته دلته اپلوډ کړم. همداشته ویډیوګانې هم درته اپلوډ کوم، دا ما وخت نا وخت ریکارډ کړي دي. خو ګوره دا ټیکټ چا ته اساین دی؟ ماهر افغان ته اساین دی، خو دا بیا یو ټیم ته اسان دی چې انټرنل ټیم نومیږي. صحیح ده. نو انشاءالله که وخت نا وخت به زه دې باندې نور ویډیوګانې هم ریکارډ کړم تاسو زوهو ډیسک زده کړئ. زوهو ډیسک ډېر اهم دی، ځکه ته چې ځای کې وظیفه کوې ایز هیلپ ډیسک یا ټیکنیشن، نو ته شاید
که ټیټ ارګنایزیشن اوس صحیح ده بیا شاید خپله دیو داسې یو سیستم جوړ کړی هغه اوس یا کېدای شي اکسل کې یو ټیکټینګ سیستم ایزي ټیکټینګ سیستم اکسل کې جوړ کړی اکسل کې هم جوړیږي یو کوچنی ارګنایزیشن لپاره مګر های سطحه ارګنایزیشن حتما یا زوهو ډیسک استعمالوي یا پرش ډیسک یا ځینې ایمیل سپورټ د پاره ځانته جیمیل د پاره ځانته بیل ایمیلینګ سیستم یا جیمیل د هغې دپاره بیل بیل مختلف ټیکټینګ سیستمونه شته او کسټمر لیول سپورټ باندې سافټویر یې شته خو دا مشهور دی زوهو ډیسک چې ډېر زیات کارول کېږي نو از ا پروډکټیویټي ټول دی ستاسو باید حتما زده وي